د متلونو کیسې د خپل وطنه ګل وطنه له کتاب څخه. د کتاب لیکوال عبدالنافع همت، ویاند او چمتو کوونکی سعید لودین. متل دی وای پیشو تر هغو شېخه چې پر مږه نه وي پیښه. وایي چې په یوه کنډواله کې څو مږو او مږکانو ژوند کاوه. یوه ورځ یوه پیشه د کنډوالې پر دیواله تېرېده چې د مږو او مږکانو بوی یې تر سږمو سو. کله چې کنډوالې ته ورکښته سوه نو د مږکانو او مږو ګڼه ګوڼه یې ولیده. پیشه له خوشحالیه باغ باغ سوه. بس همدلته یې ورته واړوله. هره ورځ به یې مږې او مږکان خوړل او خورا ساعت یې تېر و. مږې او مږکان له پیشه څخه ډېر تنګ سول. ټول په غارونو کې پټ سول. تر څو چې بیخي مجبوره سوي نه وای نو له سوړو څخه نه راوتل. په دې وخت کې پیشې ډېره وږې سوه. هر څه چې یې وکړه نو مږکان او مږې یې له غارونو څخه نه سوای را ایستلی. اخر یې له ځان سره یوه نقشه جوړه کړه. په کنډواله کې یې په زوره ناره کړه چې ای مږو او مږکانو، زه ستاسې ټولو څخه ډېره بخښنه غواړم. ستاسې ډېر خپلوان مې وخوړل او تاسې مې ډېر وځورولست، خو نور مې توبه ده. بیا به تر مرګه پورې دا کار ونه کم. که باور نه کوئ نو راسئ وګورئ چې زه رښتیا وایم او که درواغ. په دې وخت کې یو مږک په ډېر احتیاط له غاره راووت. ګوري چې پیشې اوږدې تسبې په غاړه کړې او د عبادت په ډول خوله ښوروي. مږک یې کرار مخ ته تیر سو، خو پیشې ګر سره ورته ګوري هم نه. مږک ولاړ او نورو مږکانو ته یې وویل چې پیشې خو رښتیا زموږ له خوړلو څخه توبه ایستلې ده. دا دی ما ته یې څه ونه ویل. له دې خبرې سره سم څو مږکان له غارونو څخه راووتل او د پیشې مخ ته ودرېدل. پیشې په خپل عبادت داسې بوخته ده چې مږکانو ته بیخي ګوري هم نه. مږکانو چې دا حالت ولید نو ولاړل او مږې یې خبرې کړې. ویل هلئ راووځئ، پیشې شېخه سوه، نور په موږ کار نه لري. مږه چې دا خبره واورېده نو یوه مږه له سوړې راووته او پیشې ته نږدې سوه. ګوري چې پیشې ورته ګوري هم نه. مږه ولاړه او نورې مږې یې خبرې کړې چې راووځئ، نور آرام خپل ژوند کوو. پیشې شېخه سوه، نور موږ نه خوري. له دې سره سم ټولې مږې له سوړو څخه راووتې او له خوشحالیه یې د پیشې مخ ته اتڼ واچاوه. پیشې چې ورته وکتل نو یو دم یې پر مږه ورټوپ کړه. څرنګه چې مږې له خپلو غارونو څخه ډېرې لرې راغلي وې نو ځانونه یې بیرته غارونو ته نه سوای رسولی. پیشې پر مږو ډېره سخته حمله وکړه. اکثره مږې یې ونیولې یا یې ټپیانې کړې. په دې وخت کې دوو مږو چې ټپونه یې کوچني وه ځانونه غار ته ورسول. یوې مږې بلې ته وویل پیشو تر هغو شېخه چې پر موږ نه وي پیښه. یادونه: دا متل په خوست، پکتیکا او پکتیا ولایتونو کې ډېر ویل کېږي. کله چې یو څوک له نه وسه ځان ښه سړی بولي او بیا چې پر بدو کارونو وس پیدا کړي او له دې سره سره چې ځان ته ښه سړی وایي بد کار ته لاس واچوي نو خلک دا متل وایي. د کتاب لیکوال وایي چې دا کیسه یې د 1991 کال د جدې د میاشتې پر 10مه نیټه په کابل کې له یوه ټکسي چلوونکي ګلمیر څخه اورېدلې ده. ښاغلی ګلمیر اصلاً د خوست ولایت تڼیو ولسوالۍ د حصارک د کلي اوسېدونکی دی، خو اوس په کابل کې اوسي.